ګوره موږ سره بل ځای شو نشته، موږ سره په دې کې شو راخه دا موږ سټرینګ کو ورچار به کو مطلب سونه ان ورچار به کو ان ورچار تقریبا دا به موږ کو 100 پورې او دې بس یو کوی شو چوري په دې کې او را به شو دې چې دا به کنټینیو کوم کنټینیو کو دا موږ سره څه شي دا موږ سره څه شي دې موږ سره لاندې راشي سٹارټ ډیټ دا دی اینډ ډیټ اتوماتیک واش د بار 31 دا او از اکټیو نه دی ډیټ په کو دی وا از اکټیو کو اپډیټ په کو ٹھیک ده نو موږ سره دا سره دا فاینانشل ایئر موږ سره اتوماتیک کی دا از اکټیو شو دی موږ سره راو خاص تاسو کار موږ کو چې موږ واپس راځو او دې ځکه چې کودلتا ټرایل بیلنس کوم دا موږ تیارو هغه نه بعد به نیکسټ یارونه کوو ها دې ځکه موږ دی ام بی ای ته وراشو هغه نه بعد موږ راځو د ټرایل بیلنس ته ټرایل بیلنس موږ سره راغی اوس په دې کې موږ سره ګورم د لوډ باندې موږ دې ځکه فاینانشل ایئرز راغشتي کنه په ګوتو ډیفینیشن ته لاړ شو او دې کې به موږ راواخلو فاینانشل ایئرز کنه فاینانشل ایئر دا مرا کاپی کو دي ځنه او دې ته وراشو موږ دې ځکه ګورو چې موږ دغه جوړ کړی دی کوم بالکل کم وهل پر دای موږ جوړ کړی دی فاینانشل ایئر دغه چې کوم موږ لاندې لکه پیسټ صحیح ده دا موږ سره راشي نو دا سلیکټ وشي صحیح ده هغې نه بعد د ټرایل بیلنس ته به واپس موږ راشو دا موږ ولیکو سورس کوډ ډاټ کم وهل پر ډاټ فیل کا ما سره فاینانشل ایئر په سی ام بی فاینانشل ایئر کې ٹھیک ده او دا به زه واخلم دی هوم ته به یوسم او هوم کې به په دې اکاونټس کې دې ځای کې ایډ کا ډیفالټ اکاونټ دلته به زه راشم ټرانزیکشن کې به څو کومه دې ځای کې دا هم ما سره ټرانزیکشنز شي ټرانزیکشنز دا ما سره ټرانزیکشن کې دی نه بعد ما سره څو شي دا موږ سره شي دې ځای کې ټرایل بیلنس دا ټرایل بیلنس دی موږ سره ټرایل بیلنس باندې به زه کلیک کوم دې ځای کې فرم از ایکوال ټو نیو او فرم ډاټ شو ډایلاګ دا موږ سره راغی ټیک ده دا خو موږ سره وشو دې نه بعد موږ اوس راځو دې کې موږ نور ډیټا راواخلو ټیک ده نو هغه موږ دې ټرایل بیلنس ته واپس راشو دې ځای ته او دې باندې به کلیک کوو ٹھیک ده اوس دا سلیکټ اینډ ایکسچینج باندې دی که نه نو خیر دی کې موږ سره ډیبټ کریډ فی الحال نشته فی الحال به پکې څه نه صحیح ده خو موږ اول دا جوړو چې مطلب موږ ته دا الریډي پریپیر شي بیا راته مسلې نه وي فی الحال دا ایس ډیټا نه ریټریو کوي ښه اوس ګریډ ډیزاین راوړو چې دا ګریډ ډیزاین هم دې کې پیسټ کو بیا نور تاسو د دې کې خپل چینجز کولای شئ په ګریډ ډیزاین کې په نت باندې ښه ډیټیل سره هر څه موجود دي دا وی جرنال مونږ دلته جوړ کړی که نه د وی جرنال به داسې کار وکړو چې دې ته مونږ لاړ شو چې مونږ سره ګوره مونږ دې ځای کې کوم کوم شیزونه راغشتي وی جرنال نه راغشتي شوي دي اکاونټ نیم اکاونټ کنټرول نیم دا دا ټول د دې وی جرنال نه راغلي نو وی جرنال کوډ به دې نه را کاپي کړم دې ځای کې
د یوې جرنال ته به لاړ شو، د ده د ډیزاین ته به لاړ شو، ډیزاین کې به دې دا کوډ را کاپي کړو. ټیک ده، دلته کې به راشو دې خپل ته سیسټم ته او دې کې به دلته کې پیسټ کړو، کلوز یې کړئ، دې ځای کې پیسټ کړئ او دلته به ایګزیکیوټ کړو. دې څه وشي تا سره په دې کې ترانزیکشن ټیبل کې موږ سره ولې څه دي. داسې کار کوو دې په دې نومونو کې لږ شانتې مسله ده. ښه داسې کار کوو چې دې ټرانزیکشن ټیبل به مو اوپن کوو، دا به مو اوپن کړو، دا شان سیټینګ به ورله وکړو. دا اول خو دې نیم ته وګورئ، دا نیم یې ور باندې ټیک ده. راځو اول به یا داسې کار کوو که نه چې نه بعد به ډیزاینینګ کې کولو وکړو، دې به هم ډیزاینینګ کولو. ګوره یو دې شو، دننه آی ډي راوالئ او دلته یې پیسټ کړئ، ټیک ده. بیا دننه د فاینانشل ایئر آی ډي راواخلئ او دلته یې پیسټ کړئ، سمه ده ښه. اکاونټ هیډ آی ډي، اکاونټ هیډ آی ډي، کنټرول سب کنټرول هم وشو، انوایس نمبر هم وشو او دې کې موږ سره څه دي ټیک ده. دې نه موږ دا را کاپي کړو، صرف د دې ای او دغه پراخ دی پکې، ښه نور پکې څه نشته. بیا لاړ شو، بیا به ایګزیکیوټ کړو. So which is the transaction table, transaction ID, DBO, financial ID, the resource management provider, invalid column name, financial year ID, invalid column name, financial year ID, invalid column, account head name, invalid column name, account control name. خدبي و چې موږ سره داسې دي، د تاسو سره invalid account head موږ ته ټایټل لیکلی دی، صحیح ده. او بیا هم دې ځای کې څه لیکلي، دلته هم ټایټل لیکلی دی او هلته موږ نیم لیکلی دی. نو په دې کې به څه موږ راولو، ګوره دې ځای کې تاسو وګورئ فاینانشل ایر آی ډي موږ سره صرف فاینانشل ایر آی ډي، ٹھیک ده. داسې کوم ځای کې دا دي، دا خو ټایټل کې که نه